خیال وکړی دا ساری ماروی مګل خ پختو وی بازی پک اردو وی دغوا دا بچونه د خپل مرته په اردو کې आवाज کوي ما کومور کنه ما هغه ته قربان زه د میخې دا بچونه د خپل مرته نږدې شي میاموري تاسو شو کنه هغه ته دای ما مالپه هغه ته زوی په دې خرچ دی یوې بجې پورې کارو کې دی مالک ته په شا ګوري په بان یو شوا